Dolphin Singe. Parosa kalme om padi season ke tane interview wa gesta. Ada mawado yo qataro. او چې خبر شوم چې دا په ډېر تعلیم افته دي نو لټول نه می جدا کړي صحیح ده هغه مونږ تعالی او عزت او مقام درکو ستاره تعلیم لکبلا زمانو یقین چې تبلا بیا هم غړېږي خفه ډېر شوم خو زباران الله دې لارې درنې کا دا راته وایي چې اوس خو په سوبیا تاسو سره ولاړ چې ستاره ډېر خمر ګرم ده په ډی آر سی کې کې نهسته حکومت یو سنجیده کوشش وکړو چې ستاسو جګړې په عزت طریقه باندې حل شي او ډی آر سی یو حکومتي جرګه ده پای کې د کینه استل نو حکومت سنجیدری چې تاسو مسلې حل کی دا راته وایا ایان چې مسلسل تاوالو خړل منګو کته ما پتاړو کې تولې دي چې تا خپل کمی سوشلو یو مسلسل چې غدي واله تر سو چې ته غړېږي ډولفین ستاد زلفان خیر نشته دا یاد ساته سبب الغوار سر زه به دا وایم چې پاکستان چې کله ازادي دو هغه کوم دا خبره شوی و فریډم د فریډم په بیس باندې آزاد شوی صحیح ده دلته کې په پاکستان کې مرد دی فیمیل دی میل دی ٹرانسجنڈر دی ایون زناور هم دی هغه ته د آزادې حق دی خو په لیمټس کې ٹھیک ځا خو زموږ په پاکستان کې لیمټس خو لیمټس کې د نه آزادې حق خلکو لیمټس کراس کړل لکه سر زه تاسو سره ظلم نشم کولای زما سره حق نه جوړیږي تاسو ما سره ظلم نشم کولای تاسو حق نه جوړیږي خو هغه خلک چې راپاسي او موږ سره دا ظلم کوي زما په خیال آی دن خلک خواجه سره خلک غلط وی کړي دا غلط دي زدا وایم د حکومت ته د ماشومان سره تشدد څوک کوي په جماعتونو کې ورکوټ علاقانو سره تشدد څوک کوي ٹھیک شو لکه خبره دا شو چې نه زمونږه میل سټاف چې دې ټیک دي نه زمونږه فیمیل سټاف ټیک دي اکثر خلک ٹرانسجنډر ټارګټ کوي خو صرف دا وایم چې زمونږ په حکومت چرته ود دي زمونږه حکومت چې دی د دې بس سزا ملو شي حکومت ته سم مطالبه کوي چې دا مطالبه فرزانه پکې بوډې شو ستاکس نه مې مطالبه ده نه سر سر زمونږ هم هغه مطالبه ده خو په هغه داغه پیروي نه کیږي داغه پیروي نه کیږي ځکه سر مونږه کپڑا نه خوانو مونږ مکان نه خوانو مونږ چینی نه خوانو مونږ دا اسم نه خوانو جست مونږ دا وایو زمونږه لایف ته سکیورټي او پروټیکشن فراهم شي بس یو اخیری تاسو داغه نه پس د نبل تاسو نو کوم ته چې غړېږي ته چې غړېږي نو ته چاته غړېږي دا څه دا د معاشري څه ډېر دغه خلک وبني خو چې ته چرته غړېږي شربتي جوړي کنه نو تاسو څه غواړئ چې تاسو ته پاره د حکومت یو سپیشل فور جوړ کی چې تاسو د ډانس حفاظت ته وشي سر نه سر حکومت هم د مزما په خیال دي تنه نه چې هغه اوس زمونږه فنکشن راځي زمونږ به دغه کوي کنه صرف زدا غوانم سر زمونږ فنکشن والا کسان چې کم دي اخې مونږ سره ظلم زیاتې نه شکولي دا اغه خلک کوي چې چا خبره پکور کې درک نه لګي او اغه راشي او مونږ سره په زور تعلق واړي سر خزه سیدا ز ز ز خواجه سره ما سره ظلم کوي ورکوټه ما شمان سره سوک ظلم کوي خواجه سره خو نه کوي کنه اوم سړی سره کوي کنه ماشره دومره ان سکیور ده نو بیا خو بخامه خدا تاسو سره لازمی خبره ده سر چې یو جنې نه ده سیف یو ما شوم نه ده سیف خواجه سره خدا ګیره لکی خو زه دا وایم چې سزا اولی نشته ما خو چې زب اخری تاسو بل تاسو نو کوم خو زه دا وایم کنه جی چې څنګه تاسو روته جی دا هم سره روته تاسو کې دا ایانو داسې او سو کسا نور د شیدار اعلی تعلیم یافته دي دا تعلیم یافته ٹرانسجنډر زار سره کېنه وي حکومت سره یو وفد په شکل کې تاسو لاړ شه دوی ته خبرې پچل هم پیږي ما ته پته رچې دا ایان ډانس هم ډیر خده خو دا خبرې اندازې هم خده ټیک ته ځکه چې دا تعلیم یافته دي دا چې پکې نور تعلیم یافته سره ما انټرویو کړی سو بیا مخ مخ ولاړه دا د دې نش پګو کاله مخ کې ما انټرویو وښه دا امریکا او انګلند ارسي وال ټیک ته تاسو اره لخت تلې شه خو چې تاسو کې غجسوي نو زه تاسو ته دا گزارش کوم چې دا تعلیم یافته ٹرانسجنډر سره کېنه او فرزانه بیبي حکومت سره کېنه د سوشل ویلفیر ډپارټمنټ مشرانو سره کېنه گورنر صاحب سره اونډه منی بیا هم کېنه سبا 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 کوي یار او ناراضه یار ډیره مهرباني ډیره مهرباني ډیره شکریہ سید قدر منو فرزانی بیبي پيوټه پکه خپل بے بسی تاسو تکي خو دا دعا کوم در رب ذل جلال نا دعا کوم در رب ذل جلال نا چدا سر بیسیکلی چدا لوپټی دی او دا مغه شاندی چې ورته ګوري خدای پاک دا تور سره دا کیمرا لې نو دا په تور سره کی فټتی دا پتور سر کی فٹ تھی او په پختنو معاشره کې د دې قدر او عزت د ټول نه زیات زکا چې دا لوپټه ده او دا صدر دی صحیح ده نو زه هم حکومت ته یو گزارش کوم چې د دې مطالبات وره عدالت داسې او بایزت ازه ورکه بلکې یو خبر کوم زمام مکه یو مطالبه ده
د دې لپاره چې دې لپاره تاسو یو کمیونټی ځای جوړ کړئ چې صرف د ترانسجنډر وي چې په هغه علاقو کې صرف عمدی اوسي بل نه نو په هغه ځای کې به آسانی شي دوی بډانس لڼی ځي که تاسو دوی لهڅه وظیفه مقرره وي په ځای به ناستي په درجو کې به تاویږي نه هغه ځای کې به تاسو دوی ته میاشت په میاشت نه څه وظیفه ورکوي دا غریبانان به بهر نه ځي نه به تې څوک زلفان کټ کوي نه به تې څوک مری کټ کوي بهرحال قدرمنو زمنګ د دې مرګرو د आवाज ما حکومت ته او تاسو ته کې خو خپل ولستم گزارش کوم چې روي د دې د پاره ډېر نرمه کې ځکه چې د خلک د دز نه دي د ټوپک نه د تماچون دي دا د چاګریوان ته لاس نه چې دا تا ته غړيږي ځکه چې تاسو پکور راغلي خوشحالي ده نو هغه مرګرو ته هم چې رابلې به وخېما یو جهان مننه